کوشش دی خو په خپل منځونو باندې محنت وکړو او دغه منځونه دا جمعتونه دا د منځونو نه ډاکو ځکه چې نبی علیه الصلاة والسلام چېرته هم خپل امت د پوره سخته خبره نه ده فرمایلې صرف په دوو ځایونو کې یو هغه جبرئیل علیه الصلاة والسلام بد دعا کړې ده نبی علیه الصلاة والسلام په آمین ویلې ده هغه چې کوم د مور پلار نافرمانه وي کوم روژه تیر شي د هغې مغفرت ونه شي او دریم چې کله په نبی علیه الصلاة والسلام تذکره وشي ونشت وشي او هغه په درود ونه وي نو دا د نبی جبرئیل علیه الصلاة والسلام بد دعا نبی علیه الصلاة والسلام په آمین یو هغه وخت کې نبی علیه الصلاة والسلام سخت الفاظ فرمایلي دي خپل امتونو د پاره چې کوم خالد بلا عذره په کورونو کې لمونځونه کوي کوم سړي کوم ځوانان کوم بالغه هغه بغیر عذره په کورونو کې لمونځ کوي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي چې مور غواړي چې صحابه ته هم چې خساکه رجامه کې او هغه خلکو کورونو ته لمونځ واچو حالانکہ نبی علیہ الصلات والسلام یہ تاریخ کو میدان کے پکٹ رشتے رسے گئے پانی مبارک دی ہوئی نا دا کسی بھی دی بدن اللہ معان سو گئے نبی علیہ الصلات والسلام بد دعوانا دا کری پچنگ خود کے نبی علیہ الصلات والسلام غوثون مبارک شہیدان شو نبی علیہ الصلات والسلام چی تم سخت خبرہ ندا فرمیلی کفار دی پورا او دلتا کہ مسلمانان دی پورا ہوئی چو کون منزول کئی خو پکور کی کیچا ہے کورنا وسو ایمو عزتمندو دی منځونو اهتمام وکړو دویم چونکه ټایم کم دی موږ تاسې یو ډېر عجیب عجیب رواجونه او ناشنا ناشنا نوې نوې خبرې دا موږ تاسې لوستو خو خیال کړی دی دوو خبرو زه تاسو ته تذکره کوم اکثریت زه دغه یم یو خو کوشش دا وکړو چې زه ته په خپله دین په کور کې را نه ولم زه بل ته سوی یم کوشش دا وکړو چې یو خو دا خبره مکمل ختم کړو چې یاره دا مړه شوی ده د پیل اختر دی دا مړه شوی د پیل روژه ده دا مړه شوی د دې پیل دا چل دی دا په کې چاره وستلو حالانکه تاسو چې ته احادیثو کې قرآن کې به دغې تذکره بس درې ورځې پرې تعزیت راغلی دی درې ورځې نه بعد به تعزیت به کوم ځای لرلو ایمو عزتمندو دا شی ختم کړو د پیل اختر دی د دې دیواجه نه د اختر نه مړو دې دیواجه نه دې پیله به نوې جوړي نه اچو دې دیواجه نه ځان به نه سنبلو ویلې چې یاره امیا په کور کې مړه شوی دی زما عزتمندو دا څه جهالت دی یو دا خبرې ختمې کړو دویم زه ته یو عاجزانه ریکوست کوم زه یې تاسو کشر تاسو یې امام مسلمان زه ته یو عاجزانه ریکوست کوم نن د هر یو کس هر یو دویم کس یو بل سره نه لګي دا په دې دي کې چې هغه په کور کې دوه وروڼه وینې نه دي هغه خویندې وینې نه دي هغه مور او پلار وینې نه دي د هغې سره هم نن نه لګي دا زه ته عاجزانه درخواست کوم نن ریز نه بهترین ریز قسم په خدای کې بله راشي دومره بهترین ریز زه یم چې شاید پاته نه لګي آینده کور به ویسه ډېر ځوانان ډېر مشران به موجود نن هغې نشته ایمو عزتمندو آئندہ یا بل اختر کے بیم پاتا نہ لگی چہ حاضر اڈالا کے بسو قرور کے بنے ہوئی مجھے یو عاجزانہ درخواست کوم چہ دا ما گوئے چہ زیرا لی حسب ولیم ایمو وقت زیت پہ نسب ایمو لوی دے زمال دوریم یا زم مشر یما زکر سے تلیلی ویسم موتی تنو غورم نانا دا نگوی چہ دا کسل لے کہ دا مشر دے دا نگوی چہ دا مردورا لے کہ دا غریب دے دا نگوی چہ دی نسب وری کے دے کہ غارت دے بس اللہ رضا دی پورا تن مفی اوگوری نن پا دی میدان کی یو با تورغار وزو او دا مفی تنوالو چی ارا اوسا پوری چی سب دی سر کری دی اللہ رضا دی پورا مف دی مویزت من دو اللہ بسم را خوشو نشی ویلی با نخوشو لیجی چی دو نن ریز کم ریز دا دی مویزت من دو پہارا رمضان المبارک پہارا ریز کی دس لاکھ آنا مسلمانان چو کومو دی جہنم ٹکٹ بہتا ملو اللہ رب العزت آگے تا برات ورکی جنت ٹکٹ بہتا ملو کی دس لاکھ بے پاخری شفا باندے تو کم سمع چرگت رجام کی تقریبا تین کروڑ رسی تین کروڑ با پتون رمضان کی بے پاخری شفا باندے تین کروڑ تو سانو تا ملو اللہ رب العزت نجات برکی جہنم دا زیرا او بے اللہ جل جلالور فرشتو تا حکم کی اے فرشتو
اے فرشتو تو سے تری گرے اے تری مارنو کیوں نڑے او وزن او کے او حدیث کے رسی چھ دا آواز دی انسانان و دی پیران نا انوا دا پول مخلوقات آوری او بے اللہ جل جلالوہو فرشتو تا فرمائی اے فرشتو دی آوام مزدور سم مزدوری دا کون چا اخپلم مزدوری پورا کی کون مسلمانان من روزی پورا کی اخپل امو حکم پورا کو آیا دی آگے سم مزدوری دا آیا ہوتا ہی چیرہ دی مزدور چا کون اخپلم مزدوری پورا کی نگی تری پورا پورا بندہ بھی رکھنشی اللہ جل جلالی آگا قسم خوری چا قسم ملی پخپل ذات باندی بھی امو پا جاو جلال باندی یہ قسم بھی چھ مو دے دے خال کو طول مغفرتو کو او دے دی ادگانا پا دس حالات کلو سی چھ دے بخشن کلشوی دی اے دے مغفرت سو دے اے مو عزت مندو کہ پنن ریزم اے مو تو مغفرت ہو نسو نے مو تو پہلا کت کے اس شاہ کو صبح نشتا لہذا میں تو سے کسی شکو چھ اغپل یو بل سے چان لاغی دا ختم کو پر انہ نازین ریز باندی کرو چمیسو کہ دل تنہی آہ پخپل مینز کے اس سے چانے لگی آگے تا دا پیغام بھی کو چھر انہ نازین ریز دا یو بل تاہ فجر گزرو کو و آگے تا یو بل آگے روزی کو بل چونکہ ٹیم کام دے ٹیم پورا دے ز صرف دغا دو کون موز چی دے اے دے دوار کو تا واجب موز دے دیکھ ہم سنگی چا ہم تور میتو سے نیت تلو امدغا اصل کی نیت دیڑا نہ دے صرف دو دوار رکو تا واجب موز دے شپاک زوائی تکبیرات و سرات دیکھ صرف دمر دے چھ رشپاگ زوائی تکبیرات تی دی دگا چھ اوال کلا نیت وطلو ولا الہ غیرو کوئیو آگا نباد دری پیرے بو تکبیرات زوائی دیوالے کی جی پا آگا دری تکبیرات کنگو تو سو لسونا لون دی سوتو بے پا دوائم رکوت کی کلا چھ سور فاتحہ سورت ویلشی دی رکون مخ کی بے بو ہم دری زوائی تکبیرات ویلشی پا آگا کبا ہم لسونا لون دی سوتو سلیم تربیات تبو رکو تا سوپ امدہ دوارا کو تا جی اللہ رب العزت تی یہ بنی میت عمل کو توفیق نصیب ہو جی پہ اخلاص سرا تل دیوم کو تل امت تی پورا اخلاص کر خوص کر جو کم امدار چی پنے اتو بھی لغیرہ کم چی پہ کم دنیا پر مدی اللہ طرف نے کم ازمی شہر ہے تیر پورا حسیسی دیوم کو خوص کر کم تسان چاہاں پھر پہ نمی سرون میں مجھ بہا پر تبیر کی وسیم بخیر وکا بخیر میرا سنگ چلائیں وسیم اختر ریز دا سے نہ ہونی میرا سارے کلا اس میں درد جی بولو نہیں بڑا دی موبائل کی چل رہی ہے کوئی نہیں پٹولو تختار مبارک سب منظر ٹائم دے وہ دوا کے میوز سے مجھے دوست اللہ پامن